افغانستان طالبانو د افغانستان د حکومت له خوا تیر میاشت د شپږو ملګرو د اعدام په غچ اخستو کې د چهارشنبې په ورځ د غزنی ولایت په استیناف محکمې ځانمرګې برید وکړو. مصر داسې نښې موندل شوي دي چې تیره میاشت په مدیترانې بهیره کې د مصر د هوایي شرکت د یوې غورځېدلې الوتکې معلوماتي بکس چې بلک باکس ورته وی د فرانسوي سمندري پلټونکو د خوانه ترلاسه شوی اوسي. پیرو په زرګونو خلکو د عمومي ټاکنو څلور ورځې مخکې په لیما ښار کې د جمهوري ریاست د مخکښه کاندید کیکو فوجیموري په مخالفت لاریون وکړو. تایلند د ژوو د قاچاق او غیر قانوني ساتلو پر ضد ادارې مسؤلینو د ټایګر معبد دننه څلوېښت مړه پړانګان موندلي دي. سویس د نړۍ تر ټولو اوږد او ژور اورګاډي تلو تونل د دوه کلن کار وروسته نن فعالیت پیل کړی دی چې د سویس د الپ سیمه د جنوبي اروپا سره نښلوي.